وانت ویګل د نورستان په مرکزی برخه کې پرته ولسوالی ده چې د کونړ مانوګي وټپور او شیګل ولسوالی سره له شنو ځنګلونو ډکې غرنۍ پولی لري. همدا ځنګلونه غرونه دي چې په کې د وسلوال مخالفینو تګ راتګ او نورو فعالیتونو ته یې زمینه برابره کړې ده. مولوی رحمت الله رحمت وایي د ولسوالۍ له ودانۍ او دولتي پوستو اخوا وسلوال مخالفین واکمن دي، خونځي تړلي او هر څوک چې دولت سره راشه درشه ولري هغوی ته ستونزې پیدا کوي. هغلته جور دی، ظلم دی، هغلته د طالبانو کوم منطقې لاندې کړي، هغې عوام حریت نشي کولی چې په خپل آزاده فضا باندې خپل مالونه وساتي، آزاده فضا باندې خپل یو دغه وکړي مخ په وړاندې لاړ شي، دا نشي کولی. د سیمې یو تن اوسیدونکي چې له نوم ښودلو یې ډډه کوله ازادۍ راډیو ته یې وویل د وایګل د ولسوالۍ په هره دره کې وسلوالو مخالفینو د افغان ځواکونو لباسونه پتنګ کړي او د دولتي سرتیرو خلاف جګړه کوي. په دې وایګل دره کې چې د کوم طالبانو سره چې دي کته خاصو درشي دي، په نشو کې چې کوم دي دغه سره کمانډو درشي دي، هر خپل خپل کلی کې خپل درشيګان دي، غوی خپل فوجانو درشيګان دي، او دا څوک انتقال دي دولت دی کې دغه نه کې چې دا څوک انتقال دي څوک دغه نه کې. خلک وایي د ولسوالۍ وداني او د افغان ځواکونو امنیتي پوستي په ټیټو ځایونو کې پرتی دي چې همیشه د وسلوالو مخالفینو بریدونو او ګواښونو سره مخ دي. زما نوم محمد شیر دی، د دې منطقې اوسیدونکی یم. د دې منطقې امنیتي وضع ښه نه ده او ډېر مشکلات دي، ارګر چاپېره مخالفین پراته دي، امنیت ډېر خراب دی. دوی له افغان دولت غواړي چې په سیمه کې یې پوځي عملیات ترسره کړي څو دوی د مخالفینو له ګواښونو وژغورل شي. د نورستان سرپرست والی حافظ عبدالقیوم وای په وایګل ولسوالۍ کې د پوځي عملیاتو د پیل کولو لپاره یې مرکزي چارواکو سره خبرې کړې او ډېر زر به په یاد ولسوالۍ کې عملیات شروع شي. انشاءالله پلانونه هم نیولي دي چې وایګل کې کوم رقم عملیات هغه د متخصصین نظامي جوړي، انشاءالله دغه ساحه کې به موږ درکړو. خو عملیات هغه وخت پورې نه کامیابېږي چې زه عملیات وکړم، راوځم بیا به څه کوي؟ ولس به راسره ودرېږي. که ولس نه ودرېږي هېڅ نه عملیات کامیاب دی، نه څه شی کامیاب دی، نه څه شی کامیاب. وانت وایګل هغه ولسوالي ده چې پکې په 2009 کال کې نړیوالو ځواکونو سره ګڼې جګړې شوي چې په یادو نښتو کې دواړو خواو ته درانه ځاني او مالي زیانونه اوښتي وو. له وانت څخه د بهرنیو ځواکونو وتلو وروسته هم څو ځله سختې جګړې شوي چې دوه ځلې د ولسوالۍ ودانۍ د وسلوالو مخالفینو او افغان ځواکونو ترمنځ تبادله شوې ده. خلک په ولسوالۍ کې د نورو ځواکونو زیاتوالی غواړي، خو چارواکي وایي چې د نورستان د نورو برخو په پرتله په واند کې د سرتیرو او وسایلو اندازه زیاته ده او باید چې خلک حکومت سره همکاري وکړي.